Bismillahir Rahmanir Rahim. Timetable Taralama 8th August. Color Management and Credential and Date and Time. Nan ba inshallah dua class na akhlu yo afternoon shift ki 3 baji aw bal night shift ki 10 baji. Da mung sara afternoon shift te 3 baji di dege ba inshallah color management aw credential manager wayu. Katas tayat shi desktop mani bach kala mung right click ko dize ki mung sara graphic property wa. Graphic properties po through za kawale shama chika chiri zama de screen brightness ghayri mutawazin wi یعنی خنوی سرگی مور سر خرابی گی رنگونه بدل وی خپل حالت نه بل حالت ته چینج شوی وی نو زه کولای شم چې گرافیکس پروپرٹی په ترو منی غزه صحیح کم دا موږ مخکې ویل دي سکرین ریزولوشن مهم ویل دي چې په دې ترو من کولای شو چې ډیسپلی وګورو یا موږ سره سو ډیسپلی کنیکټ دی دا شان ډیر خبرې په دې کې موجود دي زه راځم سٹارټ بٹن باندې کلیک کوم کنټرول پینل باندې کلیک کوم کلر مینجمنت اند کریډینشل مینیجر دا ما سره په دې ځای کې موجود دي اغه دوه خبرې ما سره په کلر مینجمنت کې سره موجود دي ډیوایسز ته وګوره تاسو سره کوم ډیوایس موجود دي کوم ډیسپلې دی او کوم پرنټر تاسو سره موجود دي همدارنګه زه ورته چې ما ته مانیټر آیډینټیفای کړه چې ما سره څو دانې کنیکټ دي آیډینټیفای مې کړه ته یو کنیکټ دي صحیح شو یوز مای سیټینګز فار دیس ډیوایس دا عمره سیټینګ دی چې تاسو ته سیټینګ کړې وي هغه به ته کدی کې چې کې دي او ما سیټینګ وته اپلای کی آل پروفایل ته کراشي دي کې وته کارنه لري ایڈوانس ته براشي ایڈوانس کې با کلیبریټ ډیسپلې باندې کلیک کلیبریټ ډیسپلې ثرو ته کولای شي چې خپل سکرین رنگونه بدل را بدل کی نیکس باندې کلیک کوما نیکس باندې کلیک کوما دا د ما سره سې شو کدا سې کې فار ایگزامپل یاري دا سکرین دا راته ریسټ کاری سر دی ته ویل شي شو کتا سې دا سې غوړي دا سې را تکا نیکس باندې کلیک کای نیکس باندې کلیک کای نیکس باندې کلیک کای صحیح ده همدارنګه چې نیکس مو کلیک کو نو ته ما سره درې ډول کلری دي ته شي یو ریډ دی را سره یو را سره گرین دی او بل سره بلو دی ریډ گرین بلو نو دې نه دنیا کلری جوړیږي Then for example, da sira ta ka. Next me click ko. Aw, na me se ko finish me ko. Sanga me finish click ko mate yo bala window rala. Chi de kara ta sili kili di make the text on your screen easier to read. For example, zor ta chi mate la screen wala text ya um da shan pe yo file ki chi kom text yo gara ta pa kam shakal khodal gwaadi. Turn on clear type. Ta so di khata gori chi sor bandi ki. Ma click is ta ko. Na gori da ra ta dasi shu. Demna turn on clear type درته کلیئر کړه دلته هم ښکاری مونږ ته وری صحیح ده کنه یعنی هغه شاته شیډو ورته ختمه نیکسټ می کلیک کړه نیکسټ می کلیک کړه زمدا سي دې په کار دې کړه دې په کار دې زمدا سي دې دګي دې کوم شال په کار دې خام که پوخ کنه نورمال زم نورمال تا ته باندې کې دا وای چې نورمال کې څنګه نیکسټ نیکسټ ورته کلیک کړه تا اتوماتیکلی دې حالت راځي تا خو سیټینګ کو او ته وای چې زه هر څه خپل حالت تراولم سمپل اومده غزه ته براشه لکه دا وینډو چې ماته راغله کلیبریټ ډیسپلی من به سمپل کلیک وکي چې کله دې باندې کلیک کړي نیکس چې څنګه کلیک ته به اتوماتیکلی خپل سکرین هر څه خپل حالت ته راشي نیکس نیکس کلیک کا سوزل نو اتوماتیکلی به هر څه خپل حالت ته راشي دا هم نیکس نیکس کلیک کا فینیش فایدا زر اعظم کنټرول پینل تا بل کمانډ کریډینشل مینیجر دی کریډینشل مطلب اسناد زه کولای شم چې په کریډینشل مینیجر کې سمارټ کارډ انفارمیشن سرټیفیکیټ انفارمیشن سرټیفیکیټ رجسٹریشن ونډوز کې خپل هم کیږي همدارنګا د ویب سایټ او د نت ورک لوکیشن او نور کریډینشل معلومات ته پدې کې سیف کولای شي نو زه رالم 8 ا ونډوز کریډینشل باندې ما کلیک وکړو د دې کې تاسو وایي ټایپ د اډرس اف د ویب سایټ دی لیکلای شي یا لوکیشن یا نور کریډینشل زم فار ایگزامپل زما ویب سایټ ته username for example dare password for example name okay ko te kavale shi de de se khambia open ki hum darang ata ch certificate bar ki dalta masar maujood de sai shwa general credential de mane click karta ok kata sa us gwaade ch credential sama na lari sai shwa om dalta bolaade um de window ki f1 ba press ki kala de ch f1 press kata ta sawai what is credential manager credential manager allows you to store credentials such as username password that used to log on to website or other computer in the network by storing your credential windows can automatically log you on to website or other computers credentials are saved in special folders on your computer called velvet windows and programs such as data server folder ki safe ki jagat velvet file sheet da khas folder vi
can securely give the credentials in the wallet to other computer sites for information about saving credentials in a wallet seed. دا به ته وګوري نو ماته څه وایي چې څنګه کولی شي چې خپل ویلوډ کې سیف کړي څنګه کولی شي چې خپل پاسورډ په کې سیف کړي لکه څرنګه چې مونږ سیف کوو هغه طریقه هلته ښودلی شوې ده هماغه طریقې نه ته کولی شي چې دا سیف کړي هیله کوم چې په دې دواړو کمانډونو باندې پوه شوي یاست کلر مینجمنټ اپلیټ اینډ کریډینشل مینجر اپلیټ